د نارینه او نجونو لپاره تر ټولو بد او ځورونکي حالت د خېټې د وازدو ډېرېدل او غټېدل دي چې نه یوازې ښکلا ته زیان رسوي بلکې صحت ته هم ستونزې جوړوي. نن درته په دې ویډیو کې د خېټې د کوچني کولو داسې طریقې درښیو چې د ډېرو ورزش ستړیا به هم نه ګالئ او په تکلیف به هم ورسره نشئ. د ورځې پیل د لیمو په جوسو سره وکړئ. نیمه لیمو په یو ګیلاس اوبو کې زبېښل او څښل یې په حجراتو کې کیمیاوي بدلونونو ته ډېر ښه دي. سپینو وریجو څخه ځان وساتئ. په خوړو کې د جوارو ډوډۍ هم وکاروئ. بورې او له بورې جوړو خوږو شیانو نه جدي پرهیز وکړئ. هره شیبه د اوبو په څښلو سره ځان عادت کړئ ځکه د اوبو ډېر څښاک د حجراتو کیمیاوي عمل سمون خواته بیایي او له جسم نه فاسد مواد هم په ډېره اسانۍ ورسره اخراجېږي. د هوږې روغې دانې وکاروئ. داسې چې 2 یا 3 د هوږې دانې د لیمو جوسو سره وخورئ. دا په بدن کې د وینې جریان تیزوي. د سرې کړي غوښې خوراک بیخي پرېږدئ. د میوو او سبزیجاتو کارول زیات کړئ. په خوړو کې د دارچینی، کورکمن، ادرک، سپینې زیرې او تور مرچ لرونکو مصالو کارونه زیاته کړئ. دا شیان د وینې غوړ او شوګر هم له منځه وړي. شنې چای هم د خېټې د وازدو سوځولو لپاره ګټورې دي. په یو لوښي کې 1 کاشوغه شات، 2 دانې تور مرچ او پودینه واچوئ. 5 دقیقې یې په اور کېږدئ، بیا یې چاړ کړئ او قهوه یې وڅښئ، خو په ورځ کې یو ځل. د چایو نیمه قاشوغه دارچینی پوډر واخلئ. 5 دقیقې یې یو پیاله اوبو کې جوش کړئ. بیا پکې 1 قاشوغه شات واچوئ. دا قهوه له ویده کېدو د مخه او سهار له ناشتې څخه د مخه وڅښئ. که دغه ذکر شوي لارښوونې عملي کړئ نو ډېر ژر به د دوی شاهدان اوسئ چې خېټه به مو اوبه شي.